السلام علیکم خوګو کتون کولن موږ د تاسو سره بل یو ډیر خوستا ویډیو شروع کوو د ډیر خوستا ځنه په دې ویډیو کې یا په دې ټور کې د موسره دا ملګری شریک دي نور هم د موسره کسان شته دي چې په ورستو دی واروون دي ځنه ملګری مخکې لور دي و دا ګروپ پاتې شوی ده نو موږ دا ټول ملګري د تاسو سره انشاءالله په آخري چې کوم د مولا پیکنیک سپاټ ده په هغې کې موږ هغه د تاسو سره د هغو تعارف کوو او ډېر خوستا ځای ده مطلب د موږ د علاقې یا د موږ د کلي د خلکو دپاره ډېر مشهور ځای ده چې د دې نوم ده نرې سر نو نرې سر له چې موږ څو په لارې باندې ډېر خوستا نظاري دي ډېر خوستا هغه دي ټول به موږ تاسو سره شیر کوو باران شوی او دوه درې ورځې مخکې نو ټول ونې بوټي بالکل صفا دي او ډېر خوند کوي هر څه ښه دي نو دا چینل به دا ویډیو در سره تاسو لایک کوو شیر کوو چینل در سره هم سبسکرایب کوو و دا ویډیو در سره د اخیره پورې وګورو ان شاء الله چې دا به تاسو ډیر خوښ شي نو موږ د سفر په قاعده آغاز کوو د موږ سره اوسو دا ویډیو در سره د اخیره پورې وګورو دا مو ملګری ورور سره دل د دې ستمونې نه پاس وخه یی چې مو انجوای کو بیا مو ستړي دي ټول خو چون کې دا ځای نیچرل منظر دی پکې ټوله قدرتي حسن دانو په څوک تر بتی کینه او ټول انجوای کوي او پر امید یی چې ان شاء الله دې نه به مو زیات انجوای کو چې کوم څلنګ کې مو مین خپل پیکنیک سپاټ لور رسیدو چای نارې سر نو تقریبا غله وسم یا نیمه ګنټه 40 منټ مزال شته دا غزه خایز به هم مودي تاسو سره شیر کو په دې ویډیو کې دا زول کې په استاد روان ده دا هیڅ مول خو سفر کې لګا غوي والا ټول مرګر ور سره پورا پورا کوآپریشن ده وزن یې کم ور کړل نو بس دې دوه سټریم نشته نه دی وزن لګ پدی اکی وو کس نه نه بلکې ټول له مشکلات شته دي مارا ان شاء الله چې لږ ټیم پاتې شمو به تاسو بیا ان شاء الله په خپل مان چې مو ډیسټینیشن هغه کې به تاسو بیا مو وګورئ مو تاسو به ان شاء الله چې سره خې انجوای کو دا د مو له ټول دا مو د خیر سره اوس د مزل ورو رسید دا د مزه هم په د ډېر وخت نه وای وړې زړه نومه ده دې ځله موږ دمې ځای یو مشره څه تا الله په سمې لارې کړه تا دې له څه ته موږ ورک کړې خپله پټ پټ ګرځې څخه ورستون شو یا مونا څه وخو دې لیا کنه دا دمې ځای ده دې ده کې په لکه دمو کوو بیا به انشاءالله یو دې نه پاس بکې ده موږ دوباره د خپل سفر آغاز کوو ډېر خوند کوي یو یې چې آرټیفیشیل گرینری بل بھی چھ نیچرل نو نیچرل گرینری اوپر آرٹیفیشیل گرینری کے ڈھیر فرق بھی ڈھیر فن کے یقین وسوچ بس سڑے ہی پتے زکے ہوئے وہ اندے زکے میں وقت رہا ڈھیر خوصہ یعنی بالکل پیور آکسیجنیٹڈ ایئر نو بس موس دا ٹو چکم ورست مل گلی پاتے سی ہوا ہم راغلو نو موس بکہ دا دیکھ پل ڈسٹینیشن دی پڑا طرف لہا دوباره بیا د سفر آغاز کوو ډېر خوستانې زوري دي او د مرغو دا چڼو ده زرکان دي هر څه ښه په خوشحالۍ کې دي مخکې ویډیو در سره پوره وګورئ انشاءالله چې دا به دې تاسو خوښ شي دا زولکې پل استاز ده د وزن مخې لږ ده بل دا که وزن یې زیات وي که نه یې زیات وي دې ځای چروي داسې ده چې دا مطلب برداشت کولی نه شي سړی دې له خوا مخوا دمه کولو ضرورت وي
دا به حسن نه پختنه حسن سره خوان کی دا سفر د کوم سیال چې مو شروع کړ دا کوم ټور شروع دا خوان کی وا ماشاءالله زه وزارت سي خدا الحمدلله لک بس داسې ستر کېدون کړه کنه کېدون کې چړوي پکې زیات دي چړوي زیات دي مار الله انشاء الله بس مو خپل ځل رسیدل کی هغه ځل چې لوټ بیا به د دمې سیستم وي الله را خیر لوي ورته به خام مزدور ده دا مو د خیر سره خپل پکنیک سپاټ لر ورسې دا نور ملګری هم راغلي دي چې نوستي دوی یې جره مو پروګرام جوړ کړی را د دې ځنا خوان وخلو نو مو د ورو تر مخکې دا ملګری هم د ځل راغلي څوک هم دلته له سیاله روسی نری سلا نو د موټولو مین د پکنیک والا سپاٹ چې کوم دغه دا خواند ویدل بیا دا ملګری چې کوم روشي یقیني ول لنده پخلا کی نو مزید ویډیو مو هم د تاسو سره شیر کو نو اوس پاس دا موږ ملګرو د پخلی پروګرام کوي انشاءالله مطلب د کټکولو ټول د لندې پخلی چې کوم هغه دا به موږ د تاسو سره شیر کو بندوبست کی اخبار پر سلسلے کے نوغل زیادہ نارے سربوں گولے ودا د نری سار طلب دا بالکل وج دا مت وج سدا خو بدا دور ابو پکې نه شي مخ ته وکوه چې دا بډا کوي مشرم لگیا دا دی ملگرو سرا دغه ملگری دی یار غلی دی دزل وختي مې غوسه په کاپ شپ کې مصروف تا نور ملگری دی خوراک دی پر بندوبست کوي دی لند دی پخلی بندوبست کوي نووز خیر سره د پخلی پروګرام په اخري مراحلو کې دا روڅو چې تاسو سره موږ دا هم شیر کو دا د مو پخلی د ملګری روغ شوې دي ډیر خوستا بسم الله او الحمدلله اللہ لاکھ لاکھ شکر ہے چپ دیکھنے کے قوم مولا دے رزق بندوباس صدا اللہ دے روزی وسی دے مٹھولنا بیر خوان ناک پروگرام دا اوڑیر خوان کئی ملگری ٹول پہ انتظار کی چھے انشاءاللہ نوبا دے پخلی نا خوان دخلو نوبا صرف دے استاز پا یادر منتظر ہوئی چھے ہوئی چھے بس تیارا کو زوائی نوبا انشاءاللہ مخبلا دے اگر پروگرام کو that's a good chapter which is called
پت کو سر پوتری د پنځو تا براو او کړو کې دی واه واه ګټ پر د زندګی باندې مګر ټول سروش د مورتي مزدا ابو استاد یار مطابق چې بس خوراک تیار ده نو را دې ښه دې نه پورته کوو مزید ویډیو مو ته سره شیر کوو ان شاء الله هیڅ اعتراض نشته ډیر خوند کوي ان شاء الله چې خیر برکت وچی ولاده همیشه خیر او خوشحالی لري ولاده مو داسې ژوند په نصیب کې چې هر څه بیس بسیاره وي ولا مو د هر کس محتاجونه وسي ډیر خسته پروګرام مو انجوی کوو مزید ویډیو به هم د تاسو سره شیر کوو ان شاء الله تبرګلر که استاد ته خود نشي تلر که تبرګ خوونه لایو دراو نو الحمدلله مو خپل پروگرام وکړ ډیر خواند وکړ ټیکاله مو خړ وس مدد دانډي ولونی چې چای برابرو نو چای ماشاءالله کې ډیر داسې مولانا صفوی چې چرسونه ول چای دې ته برابرام د شکل نام ډیر مزدوري دې شي هي داسې خوند نو کې لیدل شي چې ډیر خوند وکړ الحمدلله مو خو دا پروګرام ډیر انجوای کړو ټول لنډي ولون ډیر خوشحال دي چې دا به انشاءالله چې بیا مو کوي بیا به هم داسې ټور ارنج کوو ولا د خیر لري او ټولو ته نه خوند واخ ډیر مزدار موسم ده یوه طرف له خو سوړه ده خو بل طرف له غرمه لګي نو ډیر خوند کوي د تر بتېدو ولا موسم نه ده نور خیر سره دمو پروگرام سر لور سره د ووز بس واپسی د تیورې خو واپسی تا تیورې دا امید دا چې دا ویډیو به تاسو خو ښه شي وي تاسو ټول لایو زال بیا ریکوست دا چې دا چینل دې سره سبسکرایب کو او دا ویډیو دې سره پورا وګورو تر سره لایک او شیر کو او بیا به تاسو سره مو ان شاء الله د نوې ویډیو سره حاضرې کو کوسه مو سکړې ها کوسه مو سکړې تور چای
اوس د مستهنی تقریبا اګریډ بنې وجه کیدون کې دیونی مو د واپسی پروګرام دا اوس رسول در سره ها شو به شو مخکې کې وو ډېر خوندې پروګرام وکړه ټولو انجوای کړه واز بس د واپسی پروګرام ده شابه شابه ها شابه شابه ها بس او کنه شابه شابه زبر بسم اللہ پروگرام ہو بل موسم لحاظ سرن ڈیر ہو الحمد للہ ٹھون ہو مل کر پروگرام ڈیر انجوائے کر